ځان د غزمن مینا ای د امریکا او د هغوی تر قیادت لاندې مغرور او بې رحمه ځواکونو د مجاهدینو د پریکنده گزارونو له امله دومره ویرېدلي یاست چې اوس موږ د هېواد درختې او دیوالونه هم د ځان لپاره خطر او دشمن بولئ او له بېخه یې کاږئ او دې ته مجبوره شوي یاست چې هر کلي ته د ورتګ لپاره ځان ته د عامو خلکو په کښتونو کې نوې لارې او سړکونه جوړ کړئ. نو تاسو قضاوت وکړئ چې څوک بریالي او میدان چا ګټلی دی. آیا په داسې ډول د سیمو لاندې کول د بری لاره ده؟ آیا په ورانو کنډوالو او هدیرو باندې حکومت کول فتح بللی شو؟ تر کله چې دغه عملیات مو ما طالبان را طی عملیات مشترک با اساکر امریکایی، بریتانوی و افغان شکست دادیم. من کاملا اطمینان دارم که ما کنترل تمام شهر را به دست خواهیم گرفت. مردم را کمک خواهیم کرد و این آسان تر از آن بود که برای ما گفته شده بود. اینجا سرای واز از ما را نرولیدی، مجد چه را نرولیدی، شمیشخانی را نرولیدی، باغون را نرولیدی، تا کافران و بیخی در توان را رسولدی، شان مگرد در لانیدی، گدران و کالی و غنم و کشمش و کار شان مو در لانجی شیم ندی سلی و دنت کان و د سامان دک دا در لانجی جی کار د شان در لانجی جی نور پزرگون زرگون توانو نرسوی جی رجیر سرای دا ورال کرده ماجد چه ولی راو کراشی پی در لانجی کهی پشوری در لانجی کرده وزد تا نیم ساعت که بطه دی از کنه تا گرده سور تا کشنیا و باسی لیس کشنیا کشنیا از غاسته تا تور سر یا جیجی از غاسته تا تور سر ماشو خلق زغاسته په نیم ساعت کې ته ګذران باسي غنم باسي او کښنیان باسي لږ څه زغاسته په لاشه کې ټول شان د خرابې نه جوړه او ټول شان بربادې زه په لږ سره کې په دوه خونه کې او په لږ سر زه گزاره کوم نه تاسو نه شیسه کښنیان مې یخ مړه کړل دا ژوند دې تام حال دې تام زندګی ده و دا یا د بل په تکان کې یا د بل په کالو کې یا د بل په جګو کې زه خطر خو بیا به شام ټول نه خرابو لای سول دا ما دې ما چت په خراب سو ورنګ سو کراشي تر لای سو اسلامي تاسو وایي چې کراشي ګورې کې دغه بشر دوستي تاسو وایي چې کراشي تر ماجی لای کې په دغه څه دای سر لای کې مرصاب مردا خانشینه صخرا او هغه کې کورونه مرز دغه سرا بمبار کړ داس در پدره کړ دلته وسراغلو دغه د پاره راغلو چې دوکار خپل عیال او غریبي او شی جوړ کو دا دوی وای مش بشور دوستانه دا بشور دوستيال دی ته د زوګر دا د اسلام لار ده د په مسلمانۍ کې داسته ده په کوپر کې داسته ده دا څاله جوړ کړي پر مسلمانان مسلمانان دا رقم خاک پسره کړ هغه امریکایان چې وخت به اعلانونه کول چې موږ له هوا نه پمځکه کې دوه انچ شی وینو نن یې سترګې دومره ړندې او ټکنالوژي یې دې حال ته راکښته شوې چې تر څو ټولې آبادۍ لکه دشته غوندې هواره نه کړي تر هغو هلته له ویرې شپه نشي تېرولی. آیا دا پر شاتګ دی او که لاسته راوړلې هغو افغانانو ته چې په دې مزدور رژیم کې کار کوي که ذره ضمیر او غیرت په ځان کې پاتې بولي بس دې کړي د دې بې واکه غلام ادارې او اشغالګرو سره دې مرسته نه کوي د کندهار او هلمند د عامو مسلمانانو کورونه سوځول کېږي د بیخ او بنیاد څخه په بلډوزرونو ړنګېږي او تاسې د اشغالګرو مرسته کوئ تاسې دې ورانو کنډوالو ته وګورئ دا د ریښو څخه ایستل شوي درختو ته وګورئ همدا د کفارو اصلي بیا رغونه ده په بلډوزرونو هوارول د بمونو اورول سوځول عوایدي منابع مکمل ختمول قتلونه زخمونه اسارتونه تحقیر او توهین حتی د حیوانات و عام قتل اجباری شړل په مجموعي ډول د کلي ځوانان سپینږري او ماشومان په زوره د کنډوالو او خالي کورونو په لیدو کاتو مجبورول تر څو که مجاهدینو اشغالګرو ځواکونو ته ماینونه شخ کړي وي هغه لومړی باید پر دوی وچي وي دوی خپل ځانونه زموږ د مجاهدینو څخه زموږ په معصومو ماشومانو او بېګناهو سپینږرو ساتي ما و تا و کشنیان تا مخه که وای درزی در طالبانو پا مینو که مخیجه یه وای طالبانو مش تا مینو نسخ کرد دوی پا مش بانی مزکا پاکه یه عوام خلق مخیجه یه در مخه دوی در شاد افا ماشنان مرنی ولی دی وای درزی فقضاوت سر اوایاست
دا بمو کراسی قتل کراسی خراب کراسی دا که دیموکراسی دا جمهوریتی خل خلقون زندانون دا کولو توائی دیر دا شرم وڑ خبر دا چی زینی پلورل سوی افغانان دا هر چا پسترگو وینی او بیا هم اشغال